زه چیف اف عثمان خیل ملک بهادر شاه ستاسو سره یم. زه چې درګۍ کې وم او د یو اخبار ذریعه کې چې هغه نوایدي و هغه کې ما یو اشتهار ولیده چې هغه کې ایسي خار ورکړي وو چې موضع امانکوټ کې برنګ کې به د محترم د ولد ساده په باره کې د زمرودو قانونو باره کې به اجلاس عام کیږي. هغه سلسله کې چې ما اغلی کلیو چې را د چاته د چا څه تحفظاتي نو هغه دې مونږ ته وښیي. هغه سلسله کې زه په 14 رالم ما ډي سي صاحب سره او اے سی خار تحصیلدار او ماینز اینڈ منرل ته خپل درخواستونه سره زما د کاغذاتو ورکړل چې د کستا مکرم خان دالته د ځمکې څه مالک نه دی، زما په ځمکه باندې دالته اجلاس عام کی چې زه دالته د ډیر جیداد خاوند یم، سینکړو ایکړ جیداد خاوند یم. په هغې کې چې ما د یو دپاره چې کوم یو دپاره چې ما ته 10 جریبه ګرانټ شوی دی نو هغه په فایل PL 34 2015 اپلای وه او ما ته ګرانټ شوی دی د 10 جریب، او د باخیرې ایریا دپاره ما په بل فایل نمبر باندې چې هغه ایمرالډ 01 2020 کې اپلای کړې ده چې هغه باندې هم ما ته NOC ګرانټ شوې ده. دلته زما چې کوم جایداد دی زما زرخریز جایدادونه دي چې پا کې زما سره عدالتي فیصلې دي، هغې سره کې زما د ملکیت فیصلې دي، څه په حلف قرآن باندې شوي دي. نو ما خپل ډي سي صاحب ته خواست کوم چې صاحب کله د ملکیت فیصله د چا په حق کې نه وي شوي نو د هغه کس په نوم باندې لیز ورکول دا زمونږ سره زیاتی دی. مونږ خواست کوو چې دغه اجلاس عامه تاسو فی الفور معطل کوئ او د هغه فور اجلاس عامه مه کوئ د څو پورې چې د دې ځمکې ملکیت چا نه وي ګټلی یا د چا سره د ملکیت کاغذونه نه وي. زه یو ځل بیا ستاسو په ترو باندې د دې پریس کانفرنس په ترو باندې ټول خلک خبرومه، متعلق افسران هم خبرومه او خصوصا ډي سي صاحب ته اے سی خار ته چېرې جي تاسو مهرباني وکئ چې کله د ذاتي ملکیت فیصله چا ګټلې نه وي یا د هغه سره ذاتي ملکیت کاغذونه نه وي، زما سره د خپل ملکیت کاغذونه شته د هغه سره نشته، ما ته لیز ګرانټ دی باقي دپاره آنلاین اپلای ده. نو هغه چې زما په ملکیت باندې کم اجلاس عامه کوي دا د فلفور کینسل شي او دا د نه کړېږي. د ځکه چې په قبایلو کې په خپل جایداد باندې به خپل مالک د هر قسم تصرف حقداري نو دوی چې د هغو سره څه شی نشته نو مهرباني وکړي ډي سي ته بار بار زه ریکوست کوم چې هغه اجلاس عامه دې معطل کړی شي او ختم دې کړی شي، کینسل دې کړی شي. هغې وجه دا ده چې زما سره د خپل جایداد ثبوت دی او د هغو سره څه ثبوت نشته دی عدالتي، او بیا هم فیصله دې عدالت وکړي، عدالتي فیصلې به قابل قبول وي، زباني جمع خرڅ فیصلې به نه وي. دلته هر قسم DRC هم شته او د دې نه علاوه زمونږ لوکل جرګې هم شته. د دې نه علاوه خو اصل خبره دا ده چې ټیک فیصلې چې کومې کېږي نو په عدالتونو باندې کېږي. زما مطلب دا دی چې د جایداد فیصله چې کله کېږي نو هغه به عدالت کېږي، هغې سره د هغو ثبوتونه پیش کېږي، د هر یو شی ثبوت پیش کېږي، زباني خرڅ باندې په عدالت کې فیصله نه کېږي، د ثبوت د لاندې کېږي. چې کیس په عدالت کې نو بیا څنګه دی؟ زه خبره کولی شم څه زمونږ افسران هم داسې تیر شوي دي چې هغوی د دې نه خبرو او څه د هغه اهلکار هم داسې وو چې هغه داسې د کوټ آرډر نه مخکې یا د DRC نه مخکې هغوی هغه کاغذونه مخکې کړي دي او په یو چور ګیټ باندې ایستلي دي نو موږ دغه باندې بد وایو جي. زمونږ په ذاتي مسایل پیدا شي جي، په ذاتي مسایلو باندې به ډېر په دې کې په دغه علاقه کې جي مخکې هم خونریزۍ شوي دي. دا که خبره نه ده چې زمونږ واقعات چې بای فورس زمونږ په سینو باندې زمونږ سره په زیاتی باندې اجلاس زمونږ په جایدادونو باندې اجلاس عام کېږي نو دا به زمونږ سره زیاتی وي، زمونږ د بچو سره به زیاتی وي، دا به په علاقه کې امن ته نور هم خطره پېښه شي او د خلکو په منځ کې به جنګ جګړې پیدا کېږي. هغه کسانی چې هغه کم دا بای فورس اجلاس عام کوي دا خلک به ذمهواري سوي. نو دا خو جی اصل خبره دا ده چې اجلاس عامه پکار ده چې انتظامیه په دې باندې ډېر محتاط اوسي چې د هغوی سره د ملکیتي ثبوت نه او هغوی اجلاس عام کوي او د بل په ملکیت باندې کوي نو دا ښه خبره نه ده.